O, kimsi bak ara olsa o. Ve dozuna bırakı da bir bakı burada. Ve bir. Ve ne var ne canlar. Ne var tutan mı? Ben bari hala ki pirağı ha da yine o ha. Ha? Ben bari çıdım. Ha. Daha da bari daha sen khaz düğüne bir katırın var. Ne var ben khaz düğüne de khaz düğüne de lir ver. Pusu. Adele daha da çoğu uğraz yata da tutlayın esin. Eee ne bu uğrahu. زاچ مرس غاہ ردر می کنا پیچار خو نت خپل مجد راي داوا بل تن سن کي فصل ور کسي جيو نن ما کسي اچھا دا خو نا غ سلايدين چ کي ما يري وا دا خو وا ها ها نا تو دا سپاتا دو خو تا خو نن بغلای مست نا در در دي به جام پاري تيري باري دا دا یو کا سن لپیر دای او هم نه پام وکړ په هغه مدو په عمر یو کا زدا و الله چلش مور سکل خلی دز درو ته وله و بلوسی د تر لاک نه بلوسی لاک دز نه بیا خپل سی نه بیا خپل نه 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 دا څنګه نه خبره درته کوي څو ورمت د شو کیدل کیما کیدا اوره چې دوه دغه ایبا ایبا راکړه یہ بیکڑا ادھر کے بعد نہیں تو بھائی بس چبو والا بڑا کیمرہ کرتا ہے بس چبو نزی جا نہیں گیا مر چبو سے وہ 15000 کی ماتا ہے وہ دا 15000 نو سڑا نو